بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمنو کتونکو پروگرام ستاسو غږ سره ستاسو کوربا عدنان خان یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر دی کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده پروگرام ستاسو غږ کې موږ ستاسو د کلو ستاسو د تحصیل ستاسو د ضلع او د هغې علاقو اواز او د هغې ځای د اولس غږ مخې ته راوړو کوم خلک چې میډیا ته او د کم ټي وي سکرین دی او کم چې کم زموږ پرنټ میډیا ده په هغې باندې د هغوی اواز وړاندې نه راځي او دغه علاقې چې دي د میډیا نه محرومه پاتې دي د هغې خلکو غږ چې دی د هغې خلکو اواز چې دی مونږ راوړاندې کوو او د مشرق ټي وي په ذریعه باندې دغه حکومتي ایوانونه دغه چې کم منتخب نمایندګان دي کم غړي دي د هغوی غوږونو ته رسو چې دغه شان ستاسو د دې مسلو سهل راوباسي قدرمنو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده د ملک او د پاکستان چې دی زیاتره انحصار چې دی هغه په زراعتو باندې دی او پاکستان یو زرعي ملک دی دغه شان زمونږ چې کوم بره علاقې دي سیلګریزي علاقې دي سوات او دیر د دغه علاقو زیاتره خلک چې دی هغه هم په دغه باغاتو باندې د میوې باغونو باندې انحصار کوي او دغه خلک چې دی باغونه کوي او د هغه باغونو چې کوم میوې دي کوم فصلونه دي هغه خرڅوي او د هغې باندې خپل ژوند کوي خو د بده مرغه په سوات او دیر دغې علاقو باندې چې دی د اختر په ورځ او د اختر نه یو ورځ وړاندې ناترسه ګلۍ شوې ده چې له وجې باغونه هم تباه شوي دي او مرغۍ چې دي هغوی ته هم نقصان رسېدلی دی د دې سره سره د غنمو چې کوم فصل و د ټماټرو پیازو چې کوم فصل و هغه هم تباه شوی دی او دغه خلک چې دی دغه بې اثرۍ پاتې شوي دي په دوی چې کوم د دوکاندارانو نه کوم فصلونه راوړي وو کوم بزغلي راوړي وو کوم باغونو چې خلکو په اجارو باندې نیولي وو کوم خلک چې داسې وو چې باغونه یې اغستي وو ځان لا په پیسو باندې د خرڅ دپاره هغه خلکو ته ډېر لوی تاوان په کروڑونو روپو نقصان رسېدلی دی نو په دې حواله باندې به نن زموږ د زراعتو په حواله باندې ټول پروګرام کوو د پروګرام لومبه برخه کې بوزو سوات طرف ته د سوات مټه تحصیل چي دي په هغه کې د ګلې ډېر زیات نقصان کړي دي دغه کلی چي ډېر زیات متاثر دي ډېر زیات باغونه متاثر شوي دي او د زمیدارو چي دي په کروڑونو روپو تاوان شوي دي نو په دغه حواله باندې به د پروګرام لومبه برخه کې ریپورت ګورو د پروګرام دویمه برخه کې بوزو د کوزدر رباط طرف ته د رباط کې چې د ګلې کم نقصان کړي دي او دغه خلک کوم مطالبه لري او دغه خلک چې دي د حکومت د سیړه ورته سمره امداد ملاو شوی دي او چا چې دي د حکومت لخوا د دغه علاقې وزټ کړي دغه علاقې ته ورغلي دي دغه خلکو ته پوس پوښتنه کړي ده دا وګورو د پروګرام په دویمه برخه کې کدونکو د پروګرام دریو برخه کې وزو بنو طرف ته د بنو کوټي سعادت علاقه چې ده د دغه ځای 15 زره کناله ځمکه چې ده هغه د اپاشینه د اوبو نه چې ده هغه محرومه ده او د دې لپاره چې دي پیسې هم منظوري شوي دي خو بیا هم د څلور کالو وخت تیرېدو باوجود چې دی دغه علاقې چې دي دغه ته اوبه تر اوسه پورې ورنکړی شوې د دې نه علاوه دغه د سړک هم د دغه علاقې لویه مسله ده د بجلی هم لویه مسله ده دغه خلک چې دي احتجاجي طور باندې دوی درنه ورکړې ده نو دا به ګورو د پروګرام په درېیمه برخه کې قدرمنو کتونکو د پروګرام لومبه برخه کې لاول ځو سوات طرف ته د سوات نه دا رپورټ ګورو د نیاز احمد خان بیا ورځ په دې باندې خبرې نن بالکل مننه امنګ نن راوستي سوات مټي سیمه تا د سوات مټي سیمه هغه سیمه ده چې دلته کې بلا میوي کیږي خاصتا خوږي خوږي میوي کیږي دا سیمه وړاندې چې د مڼو د پاره د لوچو د پاره د خوبانو د پاره مشهور و اوس 13 دوله سيزو کې چې د شلتالان ډیر زیات کیږي او شلتالان زکه دلته زیات خدي شي وایره 1 نمبر 2 نمبر 3 نمبر وو نمبر پورې کیږي او دا شلتالان چې د مارچ نه والا او تر دا سپتمبر اکتوبر پورې چې د پیداوار ورکي او د سر کاروباري خلک خو د بده مرغه سخت کال یو دی پیر له په مې په میاش کې غلې وشو او هغه غلې د وجنه د دې ځای فصل ته لوی زیات زیان رسېدل دي نن هم چې د نو په دغه ارکوټ سیمه کې د زمیدارانو یا مالکانو یا خوارکخ را جمع شوي دي او غي چې د نو د ګله کې چې دو سره زیان شوي دي د کرون روپو زیان شوي دي خلک سره بیروزګار شو نو د کم چې دلته فروټ مرچن اسوسییشن د یو مشر مون سره دي د غي خپل هم چې د نو باغونه دي هغه تباشوي دي نو بوره تفصیل لو چې څومره زیان رسېدل دي لول خودونه ده پوسکو مننه تاسو وخت راکو لول خو راته وای چې دلته مټه کې څومره پیداوار کیږي او دا څومره نقد او فصل له خاص کر شلتالو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم رټول لول خو نیاز خان تاسو شکریا ته کو چې تاسو زمونږ د आवाज له پاسه مشران ته ورسوي دلته په سواد کې چې دینه 70-75 هزار میټریک ټن شلتالو پیدا کیږي او په هغه کې تقریبا 50% چې دینه هغه مټه تحصیل پیدا کوي دا ډیر زیات پیدمن فصل دی دلته په مټه چې نو دا مخکې ته مڼو هبو خو چونکې دا نقد غوند کې فصل لې نو ټول فټي زمونږ ټول زمکه ټول شلتالو ته منتقل شوی دي دا ابل ورڅ کمه غلې شوی دی نو د دې چر د سواد په تاریخ کې نه ده شوی منګ چې څومره مشران ولې د هغه تاسو په دې موجوده ملس کېم دي دا اتیا وسلو کسان کالو کسان پکې ولاړ دي خو دا چا په یادو کې دومره نقصان نه ده شوی دا کم چې دی غلې بلوس کړل څومره پټي والی کم کې ملاقې والی د جن د لکه نور کله به غلې شو خو هغه به یو کله و یا به 2 کلی و یا به نیم کله و
دا دومره مضبوطه غلې شوې ده چې دا روانه شوې د سلور یونین کونسل په یو ټیم باندې والی ناغه چې نه مې د اختر په ورځ باندې په غرمه باندې تقریبا یو 4-5 منټ غلې پیوښو او بیا مخم منځونه چوشو په دغه ټیم چوتونه 19 منټ غلې په دې باندې صفه غلې شوې ده نو په دې کې یونین کونسل ارکوټ ډیر زیات متاثر ده یونین کونسل مټ خریړی کوم چې محمود خان خپل یونین کونسل له دغه شانتي شیرپلم پیرکله یونین کونسل وسره چفریال یونین کونسل او سخراو کلاکوټ یونین کونسل چې بای باندې ول سر زمينه د دې نه زیاته شوې ده سمره پټي به تبا کړی او سمره زیان برسېدل احساس په خیال باندې اسه مالیت اندازه به تاسو لګوي صحیح اندازه مالیت چې د زمونږ په مټه تحصیل کې تقریبا 90 غټ غټ کلی دي او په دې 90 کلی کې زمو په اندازه د سلو باغون نه کم په یو کلی کې نشته په سلو نه لپاس دي ټول باغونه چې دي سلو باغونه نه لپاس دي نو په دې کې چې زه په دې یونین کونسل وسې موږ په کم موجوده باغ کې ولاړ یو نو دا لکه تاسو نه بالکل 0% راغله 0% په خپل ځبانې پرې د خو په دې چې کم نقصان کړل دی غلې نو دې زمونږ پر روان فصل باندې تقریبا 50% پای باندې ما سر دی دا چې کم غټیو باسي په دې کې روان کل هغه ګلو باسي او هغه دانشي او هغه چې نه هغه وسوم ختم کړل نو روان کل فصل هم زمون خراب شو وس موجوده زمون نقصان ده چې هشته خو زمون تل موږ په 23 پرېګان کړل وسره چې نه د سری واچول تخمونه کړل ار سیو کړل دغه شته خو تل خو وس په 22 پرېګان موږ نور کو چې زمون د بوټي روان کال بچي شته خو زمون تللی مننه نور مشران سره خبرې اترې کو یو مشر ده دونه پښتنه کو سوې کاکا لور خپل په جنګلو را سره کوي جی زه د چپیال میایم خو د دې شریف الله خان سره زه ډیر وخت نه نه کې نستم پاسم دا کوم غلې چې شوې ده نه زما خو تقریبا نه او یا کال عمر دی په دې او یو کالو کې ما دا غلې نه دلدلې بل دا چې نه دا څومره مکی چې په دې شلتالو باندې آبادی شوې دي نه د دې د نور لاندې سپتل نه کیږي خدا شلتالو دی او دا خلک چې څومره دی نه دا دې شلتالو دی آمدن ته ناشته نه دا څه د چا ګینتري نشي والی بیلچه نشي والی څه بل څه کار نشي کولی په دې یو باغ څومره خرچه راځي څومره کړاو به کیږي په دې باندې نوکر پې هم لګي ساتنې والی پې هم لګي سپریګان پې هم لګي په دې باندې خو د نیمې نه زیاته خرچه راځي خو برالی نه داس بکی د دې خلکو نه دی سنبالی نه دا منګه خو نه دی موجوده حکومت ته دا سوال کو چی نه داخله خوراک خوري داخله خوراک خوري هغه خوراک الله تعالی دی څه کو نه چې د دې خلکو سره سنه صحیح نه دغه امداد کی او دا تاوان نه وسره واکلو داخله کې نشي د خوشاله شي کاکا دلته بل مشر موږ سره ده کتونکو دې مقابله دا ویم چې دا هغه علاقه ده چې د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان دغه پلارګنې سیمه ده دې خلکو هغه لموټ ورکړی ده او په دې تمه ورکړی ده چې په دې مشکل وخت کې په دې سخت مشکل کې بچی دین هغه راځي د دوی بمرسته کوي بیا د دې سیمه چې کوم صوبایي سملې غړی ده محب الله هغه چې دینو د زراعت وزیر ده خو دا خلک ګیله کوي چې هغه وزیر هم تر اوسه پورې دلته نه ده راغلی چې دې خلکو کروڑونو روپو نقصان شوی دې مشر نه پوښتنه کوو چې په دې کې یوازې مالکان او باغوانان نه علاوه نور کم خلک کار کوي نور کم څومره خلک کار کوي هغې ته روزګار ترلاسه دی لول بس خپل پېژندلو کوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم محمد طاهر خان دی اور په بوټا خان ارکوټ د ارکوټ اوسیدونکی ما زمنګ د دې خلکو خاص کر د مټي او د سواد د ټولو خلکو درمدار چې په ذمہ باندې دی او دا داسې ذمہداري ده چې د دکان نه سودا کوي دوایانې کې اخلي که بل سری اخلي که هر څه چې اخلي خو دوی هم د دې وخته پورې مطلب دی د دې دا شی راشي باغونه د دې باغونه هغه مدن چې راشي نه هغه بیا هغه خلکو له ورکوي یعنی دلته څنګه چې یو ترخاخور سړی دی او هغه له د میاشتې یو سړی نه سیا ورکوي داسې زمونږ دا یو سیستم دی کال په کال فصل وشي بیا پیسې راشي په اړتیانو یا په مارکیټ کې خرڅ مارکیټ کې جی اوس په دغه کې بیا دا وشوه چې د اول نه د خلکو چې څومره خدمتونه او سونه خرچې هغه ټولې وکړي په اول ټیم کې دا غلې شوی دا خلک به دومره نه متاثر شوی بیا هغې سره دوایانې او چې څه شي زونه ټول دي ناغې نسیا راوړو وس مسله دلته کې دا چې کله مال د کېدو شو خلک په انتظار شو هر سړی چې یاره مالا به زما پیسې راکړي دغه په هغې باندې خدای پاک داسې یو قهر نازل کړو چې هغه هر څه نس نابود کړو اوس دلته کې د دې نه څومره خلک ټول مکمل سواد چې دی د دې زیات دارومدار ټول په زراعت باندې دی دلته بل څه دغه نشته سیستم انډسټري نشته کارخانه نشته اوس دا خلک بس کوي
زکال دغه دکاندار به سر والا برازی وای به زما سره دغه مخ کی خوشاته مغه سره نه سره غسیدا دسی دوانو والا اغم په دې دغه باندې راغله لري دلته کې د دې خلکو چې اوس کم پریشانی دا او کم مصیبت نو دا ډیر لوی تکلیف دی وز د دې د برداشت کولو لپاره چې کم دې کنده د سید لپاره چې دې حکومت پاسي ځکه چې دا یو کمپنی دا یو کارخانه ده چې لکه په دې ملک کې د په پیدا کېده کله یمل ته وګوره نور سونه سیستم چې دی دا هغه مطلب درې پیل دی او ټول په تاوان باندې روان دي خو دې دومره مطلب درې انکم دونه پیسې دې مل تر اتلا دونه کاروبار پیچلې ده چې هغه لکه ټول خلک دی په کاروبارو خو وس چې وګوره په دې لکه رخصت دې نه کاروبارو ټرک په دې کې وو دغه دوان ولا دا اثر ولا دا غریب مزدور دا ټول په دې باندې مودس وس شیر مکاټن دا ټول سیستم ودرت دمن مسمت الله خان د رونیال د یوسف ایکس نازیمو زمنګ د دې القې د غږ کوم رات مدن ټول مدل او مدن سمر راتو ټول ټول پدې شل طالبانو سونو مزدور او سمر رخصو سمر جي بوټا خان وي سمر جي شریف الله خان وي او بلدار موږ زمیدار کو جدا خبره ده حکم جي باغونو اغستري دي او غریبانو مدل پیسې د ارتيان لره اغستري دي نو دا غو 2200 ذریعہ سیستم نشته جي تاسو نازیم یې وسهاله په کار ده سب دې خلکو مخ مرسته څنګه وګړي چې دا په خپل خپل بیا نو زمنګ لارې چې میبولا خان ته محمود خان ته مرسید ته عمران خان سب د خصوصي دا زمنګ د غره ریکوست چې هغه راشي ور دي ټیمان نه ولګي مو اني وکي او دې خلکو سره سره امداد وکي وکیل صاحب وکیل صاحب ولر دې ارتل مرزو دونه پښتنه کو وکیل صاحب تاسو مده دې زه یو خپل زمیدار کو پټی لري چې دینو بلا خلک تاسو سره کار کوي تر اوسه پورې تقریبا 15-20 ورځې وشوې دا غلی شوې ده د اختر په ورځ او په اختر په سبا له تر اوسه پورې څوک پټواري راغلی دی څوک راغلی سسر وی شوې ده که نه دی ولې نه دی راغلی نیاز خان زما عبدالرحمن عرف خان نواب نوم دی مټه کې اډوکیټ یم او دلته کې ټول دارومدار چې دی نو هغه زمونږ 100% تقریبا ټول په دې شلتلانو په دې زراعت باندې دی دلته کې چې د کمی ورځې نه غلی شو ده نو د نن ورځې پورې نه څوک پټواري ښکار شو دی نه څوک تحصیلدار صاحب ښکار شو دی او نه څوک راغلی دي زنن په خپله منې د ایس ایس پسې لاړه ما اول دګې تحصیلدار صاحب ناسو نو هغه ته مې وایي چېرته دې خلکو خو ډېر لوی نقصان شو دی دا چونکې د شلتالو یا دغه یو غټ حب دی او دې خلکو چې دینو ډېر لوی مطلب دی د منډایانو پیسې راغستلې د سری پیسې راغستلې د دوایانو پیسې راغستلې او دا ټول هر سړی چې دی نو دا ټول پیسې په قرضې په ټولې پورې دي دغه ایس ته ما وایي چېرته دې دپاره سټیم نو هغه ما ته وایي چېرته د نن ورځې پورې د حکومت دغه نه موږ ته داسې اډر یا داسې څه حکم نه دی حکم نامه نه دی شو شوی چې موږ لاړ شو موږ له دې پراپر سروې وکړو البته موږ صرف داسې ورکړی دي چې په یو سی آر کوډ کې یو سی پیر کې لیکي یو سی دغه کې چې دی نو مطلب دا دی دغه راغلی دی غلی شوی دی او ډېره ناکاره غلی شو ده کپرس که په دې وخت کې هغه دغه خپل کسا جاری ونه ساتل نو دا ټول آمدن او دا ټول هر شی د انډستری به مکمل تبه شي دوی ویل چې را د دې سره یو زمیدار یو یا مالک یا یو باغوان نه متاثر کیږي دې سره د زرګونو خلکو کې روزګار دی څنګه چې دی وکیل صاحب ویل چې دې سره د ټرک ډرایور هم دی دې سره د پیټي وډه کول والوم دی دې سره هغه خوارکه هم دی دلته به دومره روزګار و چې د بهر ځین د مردان د سوابین د دغه سیمو صفه مزدوران د تل دلته به چې ټنټونه لګول ای بوته شپې کولی یو بل کس موږ سره موجود دی دنه پښتنه کوي چې د خپل د دغه روزګار کوي د دې سره تړلې دی ډېر وخت نه کوي دونه په دغه اړه باندې څومره زیان شوی دی او دا زیان به تر څومره پورې په دې علاقې باندې به دغه اثرات تاسو خپل پیژندلو زمانوم جی آفتاب دی او زه د اړت کار کوم او موږ د بیپاریانو له ډېرې پیسې ورکړي دي او دا غوا غشلتالو دغه ریزلټ د جاست تاسو د مخې د ټول تبا شو او زیات تر نقصانات زمنګ په دې مټه تحصیل شوی دي او زمنګ بیپاریان چې کم دي د اوس مټه تحصیل دا زیات تر متاثر شو زمنګ دی حکومت ته دا اپیل ده درخواست ده چې تاسو د دې خلکو سره مدد وکړئ ست تپوس وکړئ دغه خو راځو کنه تاسو کاروباري خلک یو پويږي چې را روز چې پیسې سرکلي یو نه بل د زی بل د بل د غي ژوند رواني چوله رواني دغه روټي به چلیږي دغه چای به چلیږي څومره وخت پورې به دا خلک چې دنه دا بوج برداشت کوي د دوه غ ژوند به کم طرف ته لاړ شي د سره اربون روپو کاروبار ده دا چې دی د دې ژوند لکه کال دوه کال خو دی بالکل د پاسې دونې دي زمنګ هم نقصان وشو د دې هم نقصان وشو وس یو بیپاری اجز د هغه لمن پیسې ورکړي ناغه غشې او رزټ دغه ده ناغه سر به موږ سکم هیڅ نشو کوله بالکل دا غوا حالات بالکل خراب بسم الله الرحمن الرحیم زمانم افتخار دی او ز اگریکلچر اوفی سر مټه سرکل زما سر داغي چارج دی دلته په 13 تاریخ باندې چې کومه جالباری شوی ده او کم نقصان شوی دی داغي مونږه د هغه ورځ نه سروي شروع کړی ده زما ټیم چې دغه ګرځیدل له مختلفو ځایونو کې نو کم چې زمونږ سره بیسیک زمونږ کراپ ته کیش کراپ هغه شل تعلق دی خدلته کې نور فصلونو ته جدي نقصان رسیدل دی باغي کې زمونږ سره مڼې دي او املوک دي
او غنم دی او مټر دی پیاز دی د ټولو فصلونو ته تقریبا اور چمنګ راو راو باسو نو د 60 نه 65% پوری نقصان رسیدل دی. زموږ سره تقریبا 9 یونین کونسل دی مټي د 13 یونین کونسل ټوټل دی او 9 یونین کونسل باغ کې افیکټ شوی دی. باغ کې سلور یونین کونسل چې دی هغه ډیر زیات متاثر دی. باغ کې زموږ سره یو ارکوټ ته مټه خریړی بيدرا او پیر کله دا سلور یونین کونسل ډیر زیات متاثر شوی دی. په دې کې چې کوم سروې موږ وکړه او اسټیمیټډ کاسټ موږ راوستو کوم ډیمیج چې شوی دی دا ټوټل کراپس هغه 354 ملیون روپۍ دی کوم چې د زمیدار د دې فصلونو نه بعد ته حاصلېدو او دا نیټ انکم دی. لکه مطلب په دې کې د کاټن د خرچو د مزدوري پیسې چې دی وباسي دا د هغې پیسې دي. نو د دې لپاره حکومت چې دی مختلف اقدامات بکوي. شریف الله صاحب له یو ځل بیا راځو چونکه دی د په سوات کې چې کوم فروټ اسوسییشن دی دغه مشر دی او هر باغ له خپل ځی دغه مسلې دول راځي. دنه په اخر کې دا پوښتنه کوي چې په کم ډول حکومت د دې خلکو سره مرسته وکړي. حکومت عموما داسې مرسته نه کوي چې را چاله نغدې پیسې ورکړي یا چې دین اگر راشي ستاسو نقصان شي خو دغه یو طریقه کار دی. نو هغه دونه پوښتنه کوي سوای چې را د خلک په خپل وردول لپاره پوری تور پر سپه کار دی د ټولو خلکو ویله وزیر اعلی خپل وزیر اعلی دی ستاسو کوم چې د زراعت وزیر دی خپل د علاقې ده نو څه پوری تور پر پکار دی ته دې خدا خبره چې زمونږ وزیر اعلی صاحب چې دا ټول خلک څومره چې متاثر شوی ټول داغو په اینې رښتا وسره متاغه خپل د خپل یونین کونسل په کوم متاثر دی. دغه شان زمونږ وزیر زراعت چې دی محبوب الله خان داغه خپل بغونم خراب شوی دی وسره دغه شان د ټولو رشتہ دارانو خراب شوی دی. په کار خدا چې دی زراعت لدی دومره توجه ورکړي چې دی بالکل اړو انتها نه ولې چې لکه دا ریل کې هډی د پاکستان زراعت چې کوم دی اوس په دې کې موږ خالص شلتالو باس کوو په دې کې چې کوم زموږ د غرونو داخلي کې ټول غنم کری غنم هم دغه تباه شو دی پیاز هم تباه شو دی ټماټر هم تباه شو دی یو شی به کې روغ نشته. دې له دا په کار دی چې یو ته ټول ناول خدا په زده قرار کی چا د زری بینک نه قرضې مرزي اغستی هغه ته معاف کی که چا سو قرض سری اغستی یا ولا صد دوانی اغستی په دغه کې وسره سلاسي خلاصو کې بل دغه جن زمونږ د ځمیدار دی یا د باغوانان دی دا ځانن غټول غریب خلک د خپل سلورانو درک نه لګي خو تاړتي نه راغستی او بیا وروړي مالک نه به باغ اغستی او سره دوی ولا نسیار یو سرکل روان هه کتونکو تاسو د دې ځمیدارانو خوارکخو او هغه خلک چې کالو سر مهنتو کیو یو وخت انتظار کوي چې را میوه په خشي او دا میوه موږ او مارکیټ کې خرڅو او بیا په خپل کندې کړمې وکړو چا وته ودونه خو دی چا وته چې د کور جوړولي خو دی چا وته ماشومان ودونه یي خو دغه چې دنه دوی سخت کال ډیر زیات زیان شو مون کوشش وکړو هڅه وکړه چې د دې کم د دوی ممبر دی وټی چې ولور کړی دی محبوب الله صاحب چې زراعت وزیر هم دی نور وزارتونو سره هم دی چې بیا بیا سره مون کوشش وکړو ټلیفون باندې هڅه وکړه خو بهرحال کې دې شي چې دا خبرونه وګوري او د دې خلکو دا رسۍ لا یا مرستې پورتا سوکتو د سوات مټه تحصیل نه د دغه خلکو مطالبه د دغه خلکو ګیلې د دغه خلکو هغه فریاد تاسو واوریدو د وزیر اعلی صاحب خپل حلقه د وزیر زراعت چې دی د صوبایي وزیر زراعت د هغه خپل حلقه او د دغه ځای منتخب نمائندگان په پاسه خو د دغه خلکو سوک تپوس پختنه نه کوي د دغه خلکو په کروڑونو روپو د عوام چې دی هغه وشو خو بیا هم صوبایي حکومت یا وفاقي حکومت د دغه خلکو سمرسته نه کړي او دغه خلک کوم چې باغونه اغست دي د کوم خلکو چې خپل باغونه دي او کوم خلک چې په اجاره باندې ځمکې نیولې او باغونه نیولې دي هغه ټول د تاوان سره مخ دي. د تاسو وګورئ د لاکډاون د وجه د کورونا صورتحال د وجه هسې هم چې دی خلک د بدحالې ښکار دي د غربت د کرښې نه لاندې شوي دي ډېر خلک چې دي هغه د بېروزګارۍ د وجه د مشکلاتو سره مخ دي خو بلخوا دغه ناتر سګلې چې دی هغه دومره تاوان کړی دی دومره نقصان کړی دی دغه خلکو لا چې د سپرې او د کم زراعت لپاره چې کم تخمونه دغه خلکو راوړي او کم باغونه چې دي هغه په مکمل توګه باندې تباه شوي دي. دغه خلک چې دي د دوکاندارانو هم قرضداري دي د دوایانو د دوکاندارانو هم قرضداري دي د دې سره نور چې دوی کوم د ژوند چارې چلولې په دې اسره باندې چې موږ ته به د باغ نه پیسې راځي دغه باغ نه به دا میوې ځان له خرڅې کوو دغه فصلونه به ځان له خرڅ کوو هغه فصلونه هم په مکمله توګه تباه شو. د دې سره غنم هم په مکمله توګه باندې چې تباه شوي دي د هغې بوس چې دي هغه هم د خرڅولونه دي غنم چې دي هغه هم د خوراک نه وتلي دي. نو دغه خلک چې دي د ډېر زیات مشکلاتو سره مخ دي. دوی د حکومت نه دغه مطالبه کوله چې موږ ته دې امداد راکړي زموږ د لاس چې کوم دی تپوس پوښتنه وکړي شي هو بلخوا کې وګورو نو څنګه د خلکو تاسو خبرې واورېدې چې وزیر اعلی صاحب چې دی خپل حلقه ده خو بیا هم د هغوی د سایډ نه څوک داسې نه دي راغلي چې دوی ته پوس پوښتنه کړي. د دې سره د صوبایي وزیر زراعت چې دی محبوب الله صاحب د هغوی د طرفه هم داسې سره ډاډګیرنه دغه خلکو ته نه ده ورکړی شوی
او دغه خلک چې دی نن دی او که سبا دی چې کله مجبور شونې دوی په احتجاج کوي او احتجاج چې کوي بیا به سړکونه بندوي او بدامنی به خورېږي او د دې سره سره دغه خلک چې دی د دوی به ژوند چې دی نور هم ګران شي ځکه چې آلرډي د هغوی سره چې دی د خوراک ساک دپاره پیسې نه وي د دوکاندارانو قرضداري د دوایانو د دوکاندارانو قرضداري د پاسه په دې باندې بیا هغوی احتجاجونه شروع کړي او حکومت چې دی د هغوی خلاف اکشن بیا اخلي بیا هغوی جیلونو ته ځي او تنګیږي نو دینا غوره خبره ده چې صوبایي حکومت دغه د دغه ځای اولس چې دی هغه آواز مونږ را وړاندې کوو او دغه خلکو چې دی د هغوی مطالبې مونږ دوی ته وښودلې چې دغه خلک څه وایي یقینا چې زمونږ امید دی چې دغه وزیر اعلی صاحب به د دغې خپلې حلقې او د دغې خپلې چې کوم ډیویژن دی د دغې خلکو د تپوس پوښتنه خامخا کوي او په خصوصي توګه به د سوات د خلکو لپاره او د دیر د دغې خلکو لپاره یو داسې پیکیج منظور کړي چې د دغې خلکو کوم باغونه کوم فصلونه تباه شوي دي ځکه چې دغه کوم باغونه دي دغه راتلونکي کال هم فصل نه کوي میوه نه کوي دغه ناتر سګلې چې د هغې د دغې بوټو ډیر زیات تاوان کړی دی نو امید لرو چې وزیر اعلی صاحب او چې کوم زمونږ د صوبایي وزیر زراعت دی هغوی به د دغې خلکو دغه آواز د دغې خلکو د ګیلې او دغه مطالبې اورېدلي او دا هم امید لرو چې دغه مسلې به زر تر زره حل کړي قدرمنو کتونکو د پروګرام دویم برخه کې بزو کوز دیر رباط طرف ته خو د هغې نه وړاندې موږ سره وخت شوی دی وړې شاندې دمې تاسو مشرق ټی وی سره اوسئ.